بلی مسئله ده. عمر تانهو و دور خلافت خپل کې یو داس خلافت نه و چې به ماخستان ویدو سار براوی کېدو نس ماخستان به ګش شروع که تر سهاره پورې به ګرځېدو په مدینه منورې کې والیانو ته هم دا ویلي وو تاسې به ګرځئ تاسې به نهسې خوبونه به کوئ. نو راغی یو کور ته دروازه یې ونه ټکوله د کور له منځه غږ راځي یو ښځه شعرونه وایي شعرونه را چیر خو مطلب یې داسې ده وایي که د الله ویره نه وای اوس به دا کټ داسې خورېدو الې چپرکټ چې مې شل حرکت مې کړ. عمر صاحب د هغه ګورو درز درز دروازه یې وټکوله وایي دا څه غلط غلط شعرونه دې شروع کړي دي. هغې ورته وویل د کور دروازې له شا وایه هغه څه پېژني چې دا امیرالمؤمنین ده وایه الله دې په امیرالمؤمنین رحم وکړي زما خاوند جهاد ته لېږلی ده دا د کالې پوره شو بس ما ته هم د په چپرکټ کې جذبه راغله د یو څو شعرونه مو ووهي وویل ما هم دیګه جذبه ما هم دمې شعرا را گفتم اگه ترسی الله نمی بود حالی چپرکت شور می خورد یعنی زناکی با مبتلا بود. عمر صاحب ډیر خفه شو دا خودی مال فیصله نه دا غلط شعرونه ویل کیږي. راغې خپلې لور ته یې وویل حفصې رضی الله عنها ته د نبی اسلام بیبي ته وایي حفصې ته ماته ووایي و بیبي له خاوند نه څونه وخت صبر کولی شي یک زن از شوهرې خو چقه صبر میتونه هغې اول نه ورته ویل شرم یې کول شرم خبره وه. نو بیا عمر صاحب قسم وکړو چې تا دې په الله قسم ماته به وایي هغې ورته وویل څلور میاشتې دوه میاشتې دفه یې نه شي کولی. د دې نه وروسته عمر صاحب امر صادر کړو